محترمو لیدونکو سلام لایم سخه د لاسوبجو پښتو خبري ټولګي ته خره خلاص وتایم دا بریښنا سې دي پونګرهار ولایت کې د غازو دیوی د پې د چاودنول د چاودنی لمل یو تنمړو شپک نور ټپياندی چرواکي وای چې د غازو د غډبا نګدي یو څټ مخ کې د جلال آباد پښتونستان سلولاري کې په یو هوټل کې چاودنه کړي د نګرهار امنیتي قومندانې د امنیت امر د پیخي پخله کړي بل په لوع په هيرات فعالیت کې د پولیسو پروي پوستي باندې د طالبانو په برید کې یو پولیس وجل شو او بل یې ټپیدي امنيتي چارواکو دغه پیخي پخله کړي او ویلي دي چې تیر شپه د هيرات خارج په ګمنه نه یې اړوند د نوابات پسیما کې طالبانو د پولیسو پر دغه پوستي برید کړي د هيرات امن کمندانې وائن عبدالروف احمدي وایي چې په دغه برید کې طالبانو ته هم مرګ جوړ په وخت خو کرش مېرې مشخص نکړه د هیواد له ګوډ ګوډ څخه سوداګرو او اقتصادي ستونځي او د هغې د حل لارې په یو سند کې د ولسمشریزو ټاکونکو نو مندانو ته برابر کړی دی د ملی اقتصاد په غونډه کې د سوداګری خونه وای چې د هیواد اقتصادي ستونځي په تو برخو کې په سند کې خلاص شوې دي او د ولسمشریزو ټاکونکو لنو مندانو ته خج ملخستل کېږي چې د خپل کار په لومړی اصول ورزو کې دغه ستونځي اواري کړی د بریښناي پیژن پهنو د اداري کارکونکو د دغه بهیر له عملی پیل څخه مخکې لوي وکال راهیسی تنخواخلی د کورنیو چارو وزیر څرواکی چار د دغه موضوع په تایید سره وایي چې دغه بهیر دولس مشر لولوري د سبتو احوال نفوذ د قانون د نه توشي او کېدو لامل تر اوسه نه دی پیل شوی د چارو اداره په دې اړه چې دغه قانون به کله دولس مشر لولوري توشي شي د معلومات لوړ کولو ډډه کوي د خاموشو کمپیوټرونو تر شاو کار خاغڅچه نه مسل کې ستونزې د هغه لامل شوي او نه هم د برېښنا نشټوالې د عدالت په کابل کې د برېښناي تذکرو دی ویښلو لزایونه څخه یا و دی په دغه مرکز کې لتیری وکال راهي سي سکم اټیا थाना په بیلابلو برخه کې کومارل شوي دی خټول د خاموش او کمپیوټرونو ترشان نه استي دغه کارکونکو د یو څو اخله پاره د مخابرات وزارت له خوا هم روزنه تر لاسه کړې ده خوله ډيري مدیر راهي سي دلته هم په روزنه بختی. اینا قبلا از در بخش وزارت مخابرات ترنینگ برایشان داده شده اما به خاطر از که اینا بهتر و خوبتر وقتی که کار شروع شود در ساحه ظاهر شوند روزمرهم تمرین میکنند در خود مرکز مدت 11 ماه میشه که بورس فسکر ملی الکترونیکی کار میکنم تقریبا یک کالکی که چلد دندم مخ و دی تیم که کار کو د ابرخناي تذکرو عملیاتي ريس وای چې دوی د کابل ولایت لپاره لاس مرکزونه پلانستی دي چې په دغه مرکزونو کې د 3500 خلکان ګمارل شويدي د ابرخناي تذکرو د عملیاتي اداري ريس نصير احمد امين هماني چې دغه کارکونکو پرته د کار, کار لپاره تنخواه اخلي د کارمندانو د معاش حساب مثلا هم تر ډیر بریده پرې دقیقه ده دا ویلی سوتز مون کارمندان ماشینه اخستی مون په رسمي ډول دغه راپور لور مقاماتو ورکړی چې از مون کارمندان ماښ اخلي زمون کارتروس شروع وناده د کورنه یا چارو وزارت چاروکی وای دوی چمطودي چې دغه بهیر پیل کړي خو دغه کار د نفوس او د سبت او احوال او قانون د نه توشې کې دوله عمله ځان دې د لایده از نقطه نظر تجهیزات آموزش به افراد و اشخاص و اوماده ساختنه گروپای کبران کار وکنه و پروسه آغاز شوهه ټول اومادگی ها روی دز گرفته شده اما انچه که باقی مونده توسعئه قانون از طرف جانت ما رئیس جمهور جمهور اسلامی افغانستان است د چرو د اداره چرواکی حزر نشول چی په دیار باندې لمخ سره خبر وکړي کله چې وېبا چې د برخنې تذکرو د ویش لړی د روان کال دیوري للمړی نیټه فایل شي خو د نفوسو د سبت اوا احوال قانون د نه تصویب د لولا عمله دغه بهیر وزاندید تر دې مخکې د افغانان حکومت اعلان کړی وو چې د 13729 مریس کال او د ولسمجلسه تاکنو لتر سره کې دو مخ کې به په افغانستان کې چې کم تر 1.5 میلیونه خلکو ته برخنې تذکرې ورکړل شي او په خبر همدا چې په عراق کې پروند پر لپسې 14 نو په پا پایلې کې لډیر شو زیات کسان وشل شي د هغه hebat د پولیسو په وینا په بغداد کې د 3 14 نو علامه لډیر شو زیات کسان وشل شي او اویان نور ټپياندي د بغداد روغتي چرواکو ویلي چې خنړی 14 پروند د صدر په خرګوټي کې شوی چې 15 وشتن وشل شي او 15 څلويخت نور ټپياندي د دغه 14 دو نو پلاتر اوسه چپرغاړه نه داخستی موخترم لیدونکو دا او تر دې دمه تازه او وروستي خبرونه لملتي امو منندایم